السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د شپې خراره چې کوم د کم کس پوزه کږه د اډوکه یې کوږي یو وجه دا ده. دویمه وجه اډینایټس ګلین لګېدلي هغه کې زخم راشي، نو دویمه وجه دا ده. بله وجه زمونږ سره ساینوسایټس دی، دې ځایانو کې انفیکشن وشي د دې اډوکو خواته. ټانسلایټس دی، ټانسل غټ شي، نو د هغه د وجې نه مرۍ چې کوم ده دا تنګه شي. بل زمونږ سره اوبیسیټي و چې کم کس موټی نو د هغه دلته د مرۍ سره چربي زیاته شي، نو دا یو پرشر پرې باسي د کم زمونږ ساه نالی ده په هغه باندې او راتنګه شي، نو کله چې هوا تیریږي نو دا یو اواز پیدا کوي، سنورینګ په شکل کې، خراټو په شکل کې. نو یو رټس کې کم ځای کې کارخانو کې کار کوي، لوګی یو ویه، نو دغه کسان هم خراټو یوه وجه جوړېدی. څوک د خوب ګولۍ یا څه نشه کوي، نو دا هم یو وجه جوړېدی شي. حل د دې دا دی چې کله ماخوستن کې سملیس وکړه نو تړمه اوبو باندې هغه کې د مالګه اچي، نو غرارې دي کوي، غرغړې چې کم دي او پوزې ته دې اچي. د دې سره به درې مسلې حل کېږي. یو ساینوسایټس دی، اډینایټس ګلین انفلمیشن چې کوم راغلی هغه به هم د دې سره حل شي. دریم چې دی موږ کله غرغړې کوو نو د خولې یا حلق وغیره کې زموږ سره کوم انفیکشن شوی نو هغه به هم څه حل کېږي. که څوک د خوب ګوله استعمالوي نو هغه له هم پکار دی چې خوب ګولۍ نه استعمالوي، خراټې به نه یي. بل سموکینګ پرېږدي. بل اکسرسایز، کله چې اکسرسایز څوک کوي نو د ده به وزن کمیږي، نو اټومیټیکلی وزن چې کم شو نو چربي به کمه شي او پرشر به کم شي، کم چې د ساه په نالۍ باندې به راتلو. بل منګه کله په ملا باندې سیده سملو نو د دې سره دا جبه چې ده دا وروسته حلق سایډ ته لاړه شي، نو دا هم یوه وجه ده د خراټې کېدو. نو دا به منګه چې کله په یو سایډ سملو او سنت طریقه هم دا ده چې کله هم سملې نو په ښي سایډ باندې سملاستل پکار دی، نو د دې سره هم خراټې کمیږي. منګه که داسې کوو کټ دی د ده سر سایډ چې کوم دی دې له څه کاڼی یا څه ورکړو دا لږ اوچت کو او تکیه استعمال کو، دې سره څه وشي دا د ساه نالی ده دا ورسره کولاوي. نو دا زموږ سره کور کې کولی شو. باقي که د دې سره حل نشي نو بیا انټي سپیشلیست چې نو د هغه سره ملاوېدل پکار دي. که پوزه کږه نو هغوی ورله دې له سرجري کوي او داسې ده. نو انټي سپیشلیست به د ساینوسایټس یا اډینایټس کم انفلمیشن دی یا ټانسل کم انفلمیشن دی د هغه دپاره میډیسن اډوایس کیږي، یا بعضې داسې ډیوایس دی چې هغه سره دا کور شي، لکه فرض کا چین سټریپ شو یا نیزل ډایلیټر شو یا منډیبل اډوانسمنټ ډیوایس. دا چیزونه چې کله ولګي نو د دې سره خراټې ختمې شي، یا که کوم ځای کې سرجري ضرورت نو هغوی سرجري ورته وکړي. اوس منګه چېرته به هم خراټې چې کوم دي دا هلکه نه اخلو، مطلب دا د دې نه ډېرې مسلې پیدا کېدی شي. هغه مسلو کې یا زموږ سره هارټ اټیک هم کېدی شي، یا د 10 نه 12-15 سیکنډ پورې څه کېږي ساه بندېږي، ابسټرکټیو سلیپ اپنیا چې کوم ده، نو کوم دی د خوب چې کوم دی د دې سره ډسټرب وي، نو خوب ډسټربنس نه زموږ سره څه راځي ډېر زیات مسلې پیدا کېدی شي. هر ټایم کې سړی په ټینشن کې وي. دې نه علاوه زموږ سره سټروک کېدی شي، فالج چې کوم دی، یا زموږ سره های بلډ شوګر هم کېدی شي او ورسره زموږ کم بلډ پریشر دی دا به سیوایي.
نو چېرته هم دا حلقه مه اخلئ بلکې څوک هم چې خراټې کوي صحت دپاره ډېر مؤثر دی او دې نه مختلف مسئلې کیدی شي نو چېرته هم دا ایزي مه اخلئ بلکې د انټي ډاکټر سره خامخا په دې کې میلاوېدل پکار دي او د دې پراپر چې څه د وجې نه هم دا خراټې کیږي نو د دې وجه معلومول پکار دي هغه علاج کول پکار دي مننه السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته